يسمرهم انبيادي دا ادم علي صلاه وسلام نا واخلا تر محمد عربي صلى الله عليه وسلم پوری دا ټول زمون د سرونو تاجونه دي و ټول دې زمون مور او پلار قربان وي او د ټولو احترام دا لازمی او ضروری او فرض دی او په ټولو پیغمبرانو باندې مونږ مسلمانانو ایمان راوړی دی د ټولو پیغمبرانو مونږ د زړه نه احترام کوو او د هیڅ یو پیغمبر بی ادبی کول دا جائز نه دا حرام دا او بے ادبی کولو سرا دا اسلام نه هم خارج کیږي او دا ایمان نه هم فارغ کیږي دا رب العالمین دا غضب او دا قهر مستحق ګرځي او دلیل هم دا دی په دې خبره باندې چې زمونږ د ټولو پیغمبرانو سره مینه او محبت موسی علیه السلام عیسی علیه السلام داسې نور ډېر پیغمبران علما لیکي چې څلور زره پیغمبران انبیا دا الله بنی اسرائیلو کې را لېږلي دي او چې څومره انبیاو نومونه مونږ ته معلوم دي دا هغوی اجمالاً یا تفصیلاً حالات واقعات مونږ ته قرآن او احادیث مبارکه کې بیان شوی دي نو که تاسو وګورئ د هغه پیغمبرانو په نومونو باندې زمونږ د مسلمانانو نومونه دي د مسلمانانو په کور کې به تاسو ته عیسی نوم ملاوي موسی نوم ملاوي یحیی نوم ملاوي زکریا نوم ملاوي دغه د هغه عظیم پیغمبرانو نومونه دي الحمدلله زمونږ ورسره مینه او محبت ده دا حقی دا وجونا مخبل بچو تم دا غنمونو یخود او دا دا مسلمانانو امتیازی شان دے کہ الحمدللہ دا طول منگ احترام کو او دا غوی احترام دا غوی ادب دا منگ ایمان گرن د ټولو نه زیات تعصب دا په یهود او نصارا کې دی یهود زمونږ پیغمبر نه مني نصارا زمونږ پیغمبر نه مني نو دا زمونږ پیغمبر نه منلو دلیل دی په دې خبره چې دی تورات هم نه مني او انجیل هم نه مني او خپل پیغمبران هم نه مني زکا هر یو پیغمبر او هر نبی خپل امت تا دا ویلی دی چې اخر کې و پیغمبر رضی نبی برز عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ورته نوم هم خودلې تورات کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اوصاف هم بیان شوی انجیل کې اوصاف هم بیان شوی او د تعصب په بنیاد باندې غیر فاسدل هغه اوصاف بدل او دا صرف دا غیو خبرنا صحابه کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس کی بناس دا اللہ رسول بورت وعز او نصیحت کاو صحابه کرام کی دمر ادب او دمر احترام کلب مجلس کی ناس تو
دو دمرا پا خاموشی سر او دمرا پا ادب او احترام سر بناستو که یو مرغی غوختلی نو هغه به هم په سرونو کې ناستلی وی ځکه هغوی به خزیدل نه نو داسې به معلومېدل چې دا لرګي دي دغه مجلس کې به ورسره منافقین هم ناست رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به کله یو خبره وکړه اوغی بیا دوباره در رسول الله صلی الله علیه وسلم نا دا غختنه وکړه چې دا خبره مونږ ته بار بیان کا بار بار بیان دا هغې د پاره به لفظ د راعینا استعمالو لفظ د راعینا دا یو داسې لفظ دی چې دې مختلف معنی دي یو معنا د لفظ دراعینا دادا چې تاسو زمنګ لحاظ وساتئ منګ تلک مهلت راکئ او بل معنا دراعینا درعونتنا خستل شوی دا معنی دادا په عربی اور سوریانی ژبه کې اے کم عقلا بلا معنی دادا اے دا بیزو او دا سارو ساتون کیا مفسرین نوری معنی هم کڑی نو کلا چی با صحابه اکرام او فرمائل راعنا ابوی مطلب او معنی بداوا مقصد بیداو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگ پا دی خبر بانے پوہ نشو تاسو دا خبر منگ تا دوبارہ ہو کئی زمان لحاظ ساتے اور دا دغا منافقین اور دا دغا یہود مقصد دانو اغویبا دا راعنانا حق باطل معنی مراد اخستلے او پا غیس ربے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے ادبی کولا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گستاخی بے کولا او خپل میانس کے بے گپ شپ لگاو جو اگو رمنگ سمانا مراد اخلو جو نبوہی یو لفظ دے تابدار صحابہ اکرامو محبین و در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاگردان و بخمان مراد اخیستا دا ادب والا دا احترام والا معنی اغب مراد اخیستلا اور حق یہود او دا حقیب بچو منافقین و بدا حق لفظنا باطلا و غلط معنی مراد اخیستلا په هغې سره به د رسول الله سرم بې ادبي کوله د رسول الله بې ادبي الله ته ناقابل برداشت ده مسلمانانو ته ناقابل برداشت ده صحابه کرامو ته ناقابل برداشت ده او هر مسلمان هر مؤمن هر هغه لفظ نه برداشت کوي ہر حق قول نے برداشت کی ہر حق فعل نے برداشت کی ہر حق اشارہ نے برداشت کی ہر حق کنایہ نے برداشت کی کہ پکومی سر دا اللہ دا رسول بے ادبی کی اللہ دا رسول نا بلکہ دا طول انبیاء بے ادبی کی گئے نہ برداشت رب کائنات سے فرمائی يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا اي مؤمنانو اي دا ايمان خواندانو اي مسلمانانو اے نارینا او زنانا
د رب کائنات د طرفنا اعلان دے تاسوتا لا تقولو موائی تاسو تکلم مکوئی تاسو پجب بانے مراولئی تاسو سشے یا رب راعنا لفظ دراعنا رب العالمین پی پابندی و لگول دے وجنا چی پدی کی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د بے ادبی احتمال دے منافقین اور یہود پر لفظ سرا دا اللہ دا رسول بے ادبی کی با عبارت النصر دا لفظ حرام شو او پا دلالت النصر ہر حق لفظ او ہر حق کلمہ ہر حق خبر ہر حق کنایا ہر حق اشارہ ہر حق پیغام چپاگی کے رسول اللہ بے ادبی وی بے احترامی وی گستاخی وی اللہ حرام او سوئے انظرنا تاسو دا لفظ دا انظرنا وائے و دیکھ بل احتمال نسترے پدی کی دا رسول اللہ دا بے ادبی و دا گستاخی احتمال نستری واسمعو او کلا چی دا اللہ دا رسول پا مجلس کی کینئی نو توجم خبرہ برساتی پا ادب ہم ناستی پا احترام ہم ناستی توجو سر اون کینئی واسمعو او دا اللہ رسول چی کم خبرہ کئی پا غور سر اوری پا تدبر سر اوری پا سوچ سر اوری پا غیبانی فکر کوئی توجہ سرے اورے چی دوبارہ لفظ دا انظرنا ضرورت ہم نپیخے کے زکر دے کے محبوبی کبریاتا تکلیف دے لیکن یو ذل خبر ہوشی دوبارہ ذل بیم ذل خبر کی گئے کہ خام خواد تکلیف اللہ اگر پل محبوب اگر تکلیف ہم نبرداشت کی اگر تکلیف ہم ناقابلی برداشت او بل جے کہ رب العالمین فرمائی لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعض ودا سی طریقہ باندے دا اللہ رسول تا آواز ہم مکوئے چی پا کم طریقہ باندے تاسو یو بل تا آواز کوئے ودا سی نمون سرا دا اللہ رسول تا آواز مکوئے لکسنگا چی تاسو یو بل تا کوئے ودا سی القاب سرا دا اللہ رسول تا آواز مکوئے چی سنگا تاسو پا یو بل تا پا القاب سر آواز کوئے ایسی او صحیح حدیث کی دانست دے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پیا محمد سر آواز کڑے بلکہ صحابہ اکرام اوچی بکلا دا اللہ رسول تا آواز کاؤ پیا رسول اللہ سر بے آواز کاؤ پیا نبی اللہ سر بے آواز کاؤ ورسر بے داہن فرمائل بی ابی انتا و امی اے زمان محبوب اے رسول اللہ یا نبی اللہ پتا دی زمان مورو پلر دوڑا قربان او کتا سوکر قرآن کیم اللہ یا محمد سر آواز بل محبوب تا نہ دے کرے نور پیغمبرانو تے کڑے رے یا ابراہیم یا نوح یا زکریہ یا یحییٰ وکلچد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمبر رضی بے رب العالمین سفر ما یا ایوہ المدثر یا ایوہ المزمل یا ایوہ النبی اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا کلا چی دا نوح علی الصلاة والسلام دا بی بی ذکر رازی امرأة لوت امرأة نوح کلا چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بیانو ذکر رازی ازواج مطہرات یا ایوہ النبی قل لی ازواجکا و بناتکا دا اللہ رسول تا چی کلو ہم آواز کوئی دا اللہ دا رسول کلی یو نم اخلی پا ادب او احترام سرے اخلی دا
لکه عام کس نه دی، خاتم الانبیاء دی، خاتم المرسلین دی، امام الانبیاء دی، رحمت للعالمین دی، شافع محشر دی، ساقی کوثر دی، ها د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رب العالمین هغه محبوب پیغمبر دی چې الله په قران نازل کړی. بلکہ اللہ سے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے مسلمانانو تاسو ته وایم اللہ لا ترفعوا اواز مو چتوی فوق صوت النبی، پاس د اواز د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داد اللہ د رسول بے ادبدا جدا اللہ رسول موجود دے د هغه د اواز د پاس خپل اواز اوچته کوم وخت چې الله رسول اجازت ورکړی دی بیلته اوچته ول شي، لکه د اشعار په میدان حسن ابن ثابت چې وکړ اشعار وی کله چې د آیات مبارکه نازل شي او بکر صدیق رضی الله تعالی عنه راغی یا رسول الله زه خو به د نن نه بعد تاسو سره سرګوشي کوم. سرگوشی تا پگوشی تا سوی لگتی گیا پٹی پٹی خبری جی گئی پٹی خبری مرتوی دا سی نور سرگوشی دیتا وی لگتی گی چی بس صرف اغا اغا آواز او سمر دا اللہ دا رسول سر مین و محبتو و دی وجہ بانی چی چکتا زمان آواز دا اللہ دا رسول پا آواز بانی وجد بانی عمر فاروق چی بکل خبری کا ولی دا دی آیات دا نزول نفس وی دمر پا قلار باندی دمر پا احستو پسلو آواز سرا دمر پا خکت آواز سرا دمر پا عجزی سرا دمر پا انکساری سرا چه کلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوباره تی تپوسکو تاسوی علماء خوانه ورید او دغا آیاتی دا مسجد نبوی سرا او وی نکلی دی ما خولی دل اینا دی اللہ تعالی دی منگو تاسو طول بوزی چه پا خپل استرگو بانی وین نو دا آیات مبارکه التم لکل یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی روزی رسول سره وی دا لکل شوی او التا وی چې کوم شرطی ولا ولاړ دی غم خلق سره په اشارو باندې خبرې امام مالک رحم الله ناست مسجد نبوی سره درس ورک بادشاہ راغی بادشاہ आवाज اوچت شو اور توی بادشاہ خیال کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ دا خپل آواز بدل تا نو چتے امام شافعی رحمہ اللہ بارک رضی چھے کلا بیلتا دا احادیث درس ورکاو دوی پانی بے پا قلار قلار اڑا ولی چھے دا سینہ دے پانو آواز مچتے دم را پاغی کے دا اللہ دا رسول ادب او احترام اور دغا امام مالک رحمہ اللہ یو کس براغی دا مسئلی پختنه بے کولا نورتا بے بیلو ویدا سی چلی چی فقهی مسئلی متعلق پختنه که کد احادیث مبارکی نو چی کلا بے ورتا بے چی احادیث متعلق پختنه کم وی خزر او زب وی و پس بلان غسل بے وکو پاک کپڑی بے واچولی خوشبو بے ولگولا او دا حقین پس برا اوت د ځان د پر یو تخت جوړ کړو په هغه تخت بدا صرف هغه وخت کې کېناس چې کله به د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث بیانول او کله چې د الله د رسول نوم مخې ته براغې د در رنگ به زیړ شو د په جسم بر پیدل راغلا د په جسم باندې به وخته ودرېدل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره بیانوم داسې نه چې د الله د رسول خبره او زه اخوا دي خو بیان نکم د الله د رسول په خبره کې زمانه بے ادبی ونش امام بخاری رحمه الله بارک الله جل جلاله یو حدیث لیکه نو غسل به ور لکاو هر حدیث ته لیکلو د پاره به غسل کاو او بیا به خوشبو ولګوالا نوې کپړې به واچولې نوافل به وکړه دا کینه پس برغه حدیث به لیکل دا وی پڑھونو کې دا الله د رسول سره څومره مینه او محبت. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ بارک الله فیه ودا یوزل پور لا رب ان را روان رسول الله صلی الله علیه وسلم یولی دے پټ شو ورستو دے پختنه وکړه وای ولی پټ شو وای دغه حالات کې زپ جنابت کیو ما
ما نغختل چې زما ملاقات د الله د رسول سره په داسې حال کې وشي چې د جنابت په حالات کې. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائی دا رسول اللہ زم دے وی کلن چی ما دا اللہ دا رسول سر اللہ سمی لاؤ کرے دے یعنی دا اللہ دا رسول سر دا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نو لاس تچوے دے لگے دلے دے وی دا غین پس ما خپل عورت تا غلاس ندے وروڑے حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ راغی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورت اللہ سمخت گودت خپل لاس رس د اللہ رسول پختنه کوي ولی وای زدا سی حالات کې ما چې ز خپل لاس تا سر رس کول نه واړ دومره د هغه په لړونو کې د الله د رسول ادب او احترام. ابو ایوب الانصاری رضی اللہ عنہ کله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینه المنوره ته تشریف یوړو دا اللہ دا رسول میزبان دیو اللہ رسول دا دا پکور کی پاتی کی دے پاس چت کیو دا اللہ رسول لان دے چت چی کل شپشوا دا خپل کٹی اخیست دے کل دا کمری یو گوڑتا وڑی کل بل گوڑتا وڑی کل بل گوڑتا وڑی پا دینیت پانے چی دا سینا زدل دا چار پائیو کٹوا چوما او زما دا کٹ لان دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کٹ درو تھی اغه شپه سپ کوشش باندې وکړه چې کله سحر شو یا رسول الله نشم برداشت کوله چې تاسو د کمرې لاندې اوسه تاسو د پاسه نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پاسه چت ورکو دی په خپل لاندې پاتې دا الله رسول ورته خپل کور نه سالن راولې نو چې کوم خادم برا وړ خادم نه به تاسو کو وای ته ما ته وایا چې د دې سالن نه او دې بردن کې د الله رسول د کوم طرف نه خوراک کړي حکم ځکه چې د الله رسول الله سنه مبارک لګې درو اغل ته د خپل لاسونو لګول د آیات مبارکه چې کله نازل یو صحابي رسول د ډیر عجیب واقع ده نوم د هغه قیس دی لدي آيات مباركة يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي اي دا ايمان خواندانو اي مسلمانانو مؤمنانو لا ترفعوا آواز موجة وي فوق صوت النبي پاس دا آواز دا نبينا ان تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون دا سينة جستاسو آواز پا آواز دا الله دا رسول باني وچت شو طول أعمالم ختم کور کے ناستے جاڑی حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کور کے ناستے جاڑی سور ازی وشوی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دار دا پارنیز خدمت کی نہ حاضری اور یہ روایت کی دارہ جی تیزان استنی پوری تڑھ لے بیت فرس وجل وجل کی زان تڑھ لے بل روایت کی راضی چی دا دروازی سر بہار ناستے و جاڑی عاصم بن عدی دیر روان دے ہوئے تو وہی اولی جاڑی زان پر عذابت حال شروع کرے دے وہی تا تا پتہ نہیں لگی زن من اہل نارم زد اور والے انہوں اگر زیدم اور تو وہی حالا سنگا وہی دا قرآن آیات چی نازل شوئے دے دا قرآن کی خو اللہ دا فرمائی چی خپل آواز دا نبی دا آواز نا موچتا وی تاسو طولو تا پتا دا چی زمان آواز پا طولو کی اچت دے دے لاند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کی حاضر شو او یو روایت کی دارا زی چی رسول اللہ پا خپل پختن وکر چی سو جدا چی قیس ما دا پا نظر بادی نرز وی چاور تا ارتلا ورکلا چی یا رسول اللہ اغزان ستنی پوری تڑلے اغا مسلسل جاڑی خپ دے پریشان دے یہ زما آواز پا طول و آوازونو کی اچت دے زبر دے ستنی نزان نکولا وو یا خدا چی ما تا مرک راشی پا دے حالات کے او یا دا چی رسول اللہ زمان خوشحال شو اللہ زمان خوشحال شو اللہ رسول پیغام مولے گا ویرے والی چی کلے راوز سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا پوسکے ولی وہ یا رسول اللہ سے خود اور والا ہونے نبی علیہ السلام مرتوی مخفہ کے گا تا دا اور والا ہونے نہیں
تر سو پوری چی تجوان دے خلق بستا تعریف کے استا مدحب او کل چی تد دنیا نزی اللہ بتا تا شہادت در گئی ومی او انت من اہل الجنہ او تا خود جنتیانو نئی دیتا ویلے کی گدا اللہ در رسول سراغ مین او محبت ابو مخزورہ رضی اللہ عنہ دد پس سر بانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا سن کے خود و مخی طرف بانی وی دد دا ویخت دمر اگد شوی ہو چی کل با کین اس نزبہ کی سر بلگی دا چاہی دفوسو کوئی دا ویخت اولی نکٹ کے وی دا زکر نکٹ کوم چی پدی لخطو بانی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک لسون لگی دی